کوچنی او لوی اختر دواړه د مسلمانانو لپاره له خوښیو ډکې ورځې دي. که څه هم لوی اختر د غوښو او قربانۍ کولو اختر دی، خو په دغه اختر کې هم افغانان د خپل پخواني دود د ژوندي ساتلو په موخه د یو او بل کورونو ته د مبارکۍ لپاره ورځي او قربانه ورته د نورو خوړو ترڅنګ له چای سره وچه میوه هم ږدي. بس دا خو د اختر ورځ شپې دي، بس راغله بس بازار ته لږ وچه میوې واخلو اختر له خاطر. دا خو زموږ او تاسو د وطن عنعنات دی که نه، راغله لږ چهارمغز او ممیز او د بادام او د وچه میوې چې څه ضرورت دی هغه به اخلو نو د اختر له خاطر. الحمدلله دا خو داسې د افغانانو خپل یو رسم او رواج ده. طبعا هر یو قوم او یو قبیله او یو سمت ځان لپاره یو رواج او یو هغه لري، دسترخوان لري. نو بیا موږ الحمدلله په اخترونو کې یو دسترخوان ویړو، په هغه حجرې په سمکیار سره خپله میهمانخانه لري. نو په دې کې بیا خپله میوه وچه ورشڅنګ کې کلچې او داسې تازه میوه دا په دسترخوان باندې ږدو. بیا د موږ هیوادوال په ګډه راټولېږي سره د اختر د لمانځه نه وروسته بیا راځي او د خپلو هیوادوالو د خپلو خپلوانو همسایګانو سره اختر لمانځي. دا چې لوی اختر بیخي رانږدې دی، نو په ښارونو کې د خلکو ګڼه ګوڼه ډیره شوې ده او دوی لوی اختر ته په تیاریانو بوخت دي. خو ښار ته د وچو میوو اخیستو لپاره راغلي خلک وایي که څه هم څه کال د وچو میوو بیه ټیټه ده، خو دوی بیا هم په زیات اندازه د اخیستو توان نه لري. دوی له ښاروالۍ غوښتنه کوي چې په ښار کې نرخونه وڅاري. ماته که مونږ 4 او 5 کیلو بړه خو یک نسبت اوس یا 2 یا 3 کیلو یا 1.5 کیلو دغسې رانسو تر څو هغه څو ورځې لومړي ضرورتونه دي هغه په پوره کړو. دغه موضوع چې ده دغه ښاروالۍ ته ډېره راجع ده. په دې برخه کې باید لومړي ګامونه دوی پورته کړي. لومړی مهم هغه دغه ده چې باید دوی نرخونه تعقیب، هغه باید تر وروستیو تر څار لاندې ونیسي او دلته عملي بڼه پیدا کړي. بلخوا د وچې میوو یو شمېر هټیوال وایي د اختر په ورځو شپو کې کارونه غوړېدلي دي. دوی د غرض زیاتوي که څه هم د میوو په بیه کې دومره زیاتوالی نه دی راغلی، خو دا چې ډیری کسان وزګار او اقتصادي حالت یې ښه نه دی نو دوی نشي کولی په زیاته پیمانه میوه واخلي. ښه ده، شکر ده، الحمدلله د کارونه اوس لږ ښه سوي دي. ښه ده، میوه هم څه کال ارزانه ده، پروسه کال بل پروسه کال هغه قیمت او بیا څه کال ښه ده ارزانه ده میوه، خلک میوه هم اخلي او نرخونه ارزانه سوي دي. چا وضعیتونه یې خرابه دي هماغه نو هغه اندازه کې فرق راغلی ځکه موږ بیپاران دي. تېر کال یې 1 کیلو وړو، اوس 1.5 کیلو وړي یا کم وړي، هغه خپل وس مطابق شی وړي. ولله تېرو کلونو څه کال یې نرخونه ډېر ارزانه دي. خو د کابل ښاروالۍ ویان نعمت الله برکزی بیا وایي چې دوی له تیرو 3 کلونو را په دې خوا په ښارونو کې د بیو د کنټرول په موخه وخت پر وخت نرخپاڼې ویشي او د یو مشخص کمیسیون له لارې یې څارنه کوي. د په خبره هیچا ته به اجازه ورنکړي چې له قانون سرغړونه وکړي. در حدود 3 سال میشه که ښاروالۍ کابل در بازار نرخنامه شاوخوا 3 کاله کېږي چې کابل ښاروالۍ د بیې د کنټرول په موخه وخت پر وخت په ښارونو کې نرخپاڼې ویشي. دا چې څو ورځې وروسته لوی اختر دی نو په نرخپاڼو کې د نورو توکو ترڅنګ وچه میوه هم شامله ده او د یو مشخص کمیسیون له لارې یې څارنه کوو. که هر څوک سرغړونه کوي نو قانوني چلند به ورسره کېږي.